سورة النور اتلسم سپارا اوما رکوع د سپارې اولنی رکوع د سورة النور اولنی آیتونه د ابتدا د سورة النور ده. سورة النور مدنی سورة ته مدینه منوره کې نازل شوې ده پس د هجرت نه. دا په ترتیب جمعی او مصحف عثمانی کې څلیرویشتم نمبر دی چې مونږ او تاسو د مخې ته کوم مصحف پروت دی او په نازلېدو کې یو سل دویم نمبر صورت دی. د سورة الحشر نه بعد نازل شوی دی. په دې صورت کې نه رکوګانې دي او څلور شپېته آیاتونه دي. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی امام مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک راوی دے حدیث دے فرمائی محمد علیہ السلام مبارک چی تاسو ناریناو تا سورة المائدہ وروغائے او زناناو تا سورة النور وروغائے دا زناناو تا ورزدکے دے کہ دا زناناو دا پارا مسائل بیان شوی دی. علماء د دې صورت په باره کې لیکي کو چرته زنانا په دې صورت نور باندې عمل وکي نو د معاشري نه بعد تمام فسادونه ختم شي او چې په دې باندې عمل وکي. دې صورت نور کې اول نمبر حکم د زنا بیان شوی دی. الله دې مؤمن مسلمان تینا وساتي. پدې کې د ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکه باندې چې کوم تهمت لګېدلې و د هغه بیان هم پکې شوی دی. د هغه مبارکه صفائی پکې بیان شوی ده. د لعان حکم بیان شوی دی. د غرنګ کمو خلکو چې تهمت لګولیو د هغه مبارکه حکم بیان شوی دی. دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک شان و عظمت بیان شوی دی. دا الہ العالمین توحید و قدرت دا آغی دلیل بیان شوی دی. دا باران پنازل دو باندی و دا قسم قسم زناور و دا وموش و طیور پیدا کولو باندی. دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ادب و رقول شوی دی امتیانو تی. دا غرنگ دا رشتہ دارانو سر تعلق ساتل سنگ دی سنگ پکار دی آغا ادب خودری شوی دی. پا کم ٹیم کے چاکر تک پکار دی کم کے ندی پکار دا آغی ادب خودری شوی دی. دا غلام و دا معشوم و دا جنے کور ترا تک پس طریقے سر پکار دی دا آغی ادب پک خودری شوی دی. دیر قسم ادب پا دی که دا جمع دا زندگی چی انسانان اجتماعی زندگی تیرے دا آغی اصول سے پکار دی سنگ زندگی تے رول پکار دی اگر مقاصد پکے خود رشوی دی. مقصد دا چی دا زندگی دا اری لمحی اصول بیان شوی دی پکے چی زندگی سنگ تے رول پکار دی اجتماعی طور باندی بغیر دا فساد نا چاگی کی فساد نا یو دا امن والا زندگی سنگ تے رول پکار دی. سورة النور کی دا آغی بیان شوی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم پا امداد دنم داللہ تعالی عام محربانا حاس رحم کو ان کی سرا شروع کن. سورت انزلناها سورت دا یو سورت تی سورت ستا ویلی کی گی علماء فرمائی سورت دیوال تی ویلی کی گی دی سورت تا سورت والی ویلی کی گی چی دا کم پا دی قرآن و مجید کی یو سلسور لسورتون دی ویدام دا یو آیاتون چی کل مکمل شنو دا بل آیاتون چی شروع کی گی دا غیب امیس کی یو دیوال لگی دلی یو سورت دا بل سورت دا پارا یو دیوال دی. سورت دا یو سورت تی کم یو سورت سورت نور انزلنا ها چی نازل کردی دی منگا دی سورت لرا و فردنا ها او فرس کردی دی منگا دی سورت لرا یعنی دی کم احکام چی دی نو اغا منگا فرس کردی دی پا مومنانو باندی و انزلنا او نازل کردی دی منگا فی ها پا دی سورت کی آیات بینات آیتون واضحا لعلکم دا پار دا دی چی تاسو تذکرون پندو نصیحت و اغلی دا دینا دیکھ واضح واضح آیاتونا بیان شوی واضح واضح احکامات پاکی بیان شوی چی تاسو دینا پند و نصیحت حاصل کے او چی پند و نصیحت حاصل کے رو دخپلی علاقی دا اصلاح دا پارا با پا آغی باندی عمل اوکے او چی عمل پی باندی اوکے رو دا علاقی شر و فساد با مختم شی کم فساد چی پا علاقہ کی پیدا شوی اگر فساد با پا دی سر ختم شو چی پا دی باندی عمل اوشی. محمد السلام مبارک فرمائی زنانو تلکل مورخائی
ولا تعلموهن الكتاب لکل ورته مورخوي د دې جنکو د سکول دومره نقصانات فائدې چې د خلکو کې مقلی بیانې دا اسه بس یو دو درې فائدې دی نقصانات ډېر د حضور علی السلام مبارک فرمای ولا تعلموهن الكتاب زنانو ته لکل مورخای لکل ورخودلو کې دې تغټ نقصان دی بل حدیث کی راوی دی حدیث کی رازی مبارک فرمائی ولا تنزلوهن الغرفه دویم چت کی ورته کمرې مورکوي زکه دا فساد جوړیږي د دې سره زنانو ته بلیکل ورنه ورغای هغه زمانہ کې چرته په کاغذ باندې بلیکلو په دې زمانہ کې نورو طریقې دي چې دا موبایل په ذریعه سره یا په نورو طریقو سره په هغه کې استعمال کوي او خلکو سره ناجایز تعلق ساتلو مبارک فرمائی لیکل لیکي ورته مورخای او دا سورت سورت نور به مبارک فرمائی چې دا زنانو ته ورغای زکه په دې کې د هغه اصلاح بیان شوی الہ فرمائی الزانیتو زناکار خزا والزانی او زناکار سڑی فجلدو اوخی کل واحد ار یو واحد منهما د دوانو نام کناری ندو کسنا ندا خوچ ناوا دکڑی وی اوی وخی مئت جلدتین سل دوری اوخی نو دا حکم بیان شو دا آغا چا چی آغا زناکار ناری نوی او زنانوی خوچ ناوا دکڑی وی او چې کوم واده کړی وي او محسن وي نو د اغې د پاره حکم بیا د چا هغه بر جمع کولی شي اغې د پاره حکم در جمع دی بیا حکم در جمع څنګه دی نو حکم در جمع دادی چې کوم سړی دی د اغه نه با زیاتی لباس لري شي الله تعالی د هر مؤمن مسلمان د دې بد فعل نه اوساتي نو چې کوم واده کړی وي او دا کار او کو ناری نو نو چې هغه رجم پوری شي په کاڼو باندې شتل شي نو دا هغه نه به زیاتی لباس لري شي یعنی یو پر توپ او یو کمیز به په لیفا وجود باندې پاتې شي د دین علاوه کو کم صدره تو کړی واسکټه یا چولی وی یا کم کوټیا چولی هغه به تل لري شي زیاتی لباس او په کاڼو باندې به وشتري شي تر دې پورې چې دی په هغه کې مړ شي او د زنانه لپاره حکم دا دی کو هغه بدکار او زناکار زنانه و زنه ثابته شولا ثابتی کی بس څنګه داغه حکم بیانو او هغه ته برجم څنګه ملاوی کی نو هغه با تر سینې پورې ډوب کړی شي په خورو کې دا هغه نه بزیاتی لباس نه ری کوری کی البته کو چرته سرمنه اچولې وا یا داسې سے اچولې چې په هغه باندې ځان بچکو نو هغه به نه ری کوری کیږي او جامې به نه نو باسي او هغه به مرجم کوری کیږي او پکاڼو به اشتري کیږي او په دې طریقې سره به وجلې کیږي دا حکم دا هغه چا دی چې هغه وا د کړې سړی وی یا وا د کړې خزه وی او زناکار وی او زنه اومندلې شو او ثابت شو زنای زنا ثابتی اس کے سنگا حدیث شریف کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چہ زنا ثابتی کی پسلورو گواہانو باندے یو سڑی دی یو خزا او سڑی اکتا چہ زنے کولا پا دی باندے با سلور گواہان پیش کئی سلور گواہان با پا دا غزے کے ورلگوری چہ پا دی باندے سلور گواہان مقرر کرل دا آغین بعد گواہی بسنگا کئی عادلان بیدا سر چہ پڑران چرسان رجم مکڑی وی او جس وی بینا عادلان بوی او دا سلور گواہان با بیا بوزی قاضی تا قاضی با دا آغین پختنہ کئی چہ تاسو دی لدری دی او لدری مدی سنگا مولی دری دی آغی کے بشر داوی وجنی بے آلا چہ دا سی طریقے سر لدلی وی لکہ سلی چہ پر اڈنمہ کے داخلی گی اور باسری کیے گی او خیار خانے کے مانا تے فہم بولے شے چہ دغی صاحبے لی دلی وی پا دغا وقت کی عین موقع باندے او سلور گواہانے پا دغا عین موقع باندے ور تراوستل اگا سلور گواہانو بیا دا قاضی پا اوڑاندے باندے دا سی گواہی اکڑلا چہ آو مونگا پا پلانی سے کی دا پلانے سرا پا دقا طریقی باندے پا زنا کولو باندے لی دلی دے او اگا قاضی دا دے سلور گواہانو گواہی وورے دلا او دا سلور ونا عادلانو دا آغین بعد با قاضی دا دے دا حکم کئی او دی با وجلی کی او دی با سنگساری کی دا قاضی پا حکم باندے نو حکم با پدی باندے قاضی کئی اس دا حکم ولی راغلی دی موتا با داکار نکو ونا موتا داکار کولی شو ذکر دانشو کولی چی آری او سڑی با بیا پا بل باندے تحمت لگی او نزبتی نو باسی ہوئی چی دا غلط کار ایک او ما پدی باندے لی دیو شریعت وی سلور گواہان بیگو سلور گواہان پیدا نکلل اس مسئلہ دا سدا یو سڑی دی او اغا خپل بی بی ولی دا اللہ تعالی دی تمام تاثر دوری دا دینو ساتی یو سڑی دا اغا خپل بی بی ولی دا چی دا سزنائی کولا او دا یو ناری نسرے کولا او د پاغه وخت کې وی چې را زما غیرت دانه برداشت کی چې زب اوس ګرځم مسلور گواهان به پیدا کوم او راولم به په عین موقع باندې به با دې باندې به گوا کوم او بیا به زما قاضی ته به وېما او هغه دا دوه او جلو مړ کړل په عین موقع باندې اس خود دا کار او کا په عین موقع باندې هغه او جل په قانون با دا سړی رانی سي
قانون ته دا حق شته چې دی راونیسي. ولې؟ ځکه شریعت قانون دا یې خود چې دی به سلور گواهان پیش کوي. سلور گواهان یې پی نش کړل او هغې مړه کړل، نو بیا قانون ته دا اختیار شته چې دی به رانیسي. ځکه شریعت قانون دا چې دی به سلور گواهان پیش کوي، سلور گواهان یې پی نش کړل. دا د څه دی باب د دې لپاره چې سبا سړی بیا دا کار ونه کړي. چا سړی به راپاسي او بل به وژنې وایي چې یار ما په دې کار باندې لیدلی، بس دا بری دی، دا خبرې ختمولو دپاره. نو دا چې کله سلور گواهان پیش کې او که سلور گواهان نه یو یو زناکاره ښځه ده یا یو زناکار سړی دی او هغه راغی د قاضي د عدالت ته او هغه په خپله په ځان باندې ګواهي کوي چې ما دا کار کړی دی، ما زنا کړی ده، نو هغه به هم به اول د قاضي وشړي چې زه لاړ شه ته لیونې غوسه وی چې دا ځان باندې ګواهي کوي. اکو بیا هم راغی چې ما دا کار کړی دی، ما ته یې سزا راشي. نو که چرته دی نه واده کړی نو دی به وایي چې ما له سل ګوړې راغي، او که واده کړی نو وایي چې ما دې رجم کې. نو که چرته قاضي په وړاندې باندې بار بار اقرار کوو نو قاضي به تینه څلور کرت اقرار اخلي او صحیح اقرار به تینه اخلي چې چرته دې کړی وه، د چا سره دې کړی وه، څنګه دې کړی وه او څه شی دې کړی و. اسی نه بل څه ته چرته زناونه وایي، زنا دې کړی د حقیقت کې ګونه، ته زنا څه ته وایي تپوس پتې نه کوي. نو که چرته په حقیقت کې هغه زنا کړی و، څلور کرت یې په ځان باندې اقرار وکړو، نو که چرته واده کړی و نو بیا به مرجم کېږي. که نه واده کړی و نو ده ته به سل دوری میلاویږي. خو دا نه واده کړی حکم د هغه چا دوری به ورته څنګه میلاویږي، نو د هغې په باره کې د شریعت دا حکم دی چې کوم نارینه دی، سړی دی او هغه زنا کړی وه، واده کړی نه دی، نه واده کړی دی، ده ته چې سل دوری میلاویږي، نو د ده په وجود باندې بم صرف پرتوک پرېښودل کېږي، کمیز بم تینه ویستل کېږي، صرف پرتوک به د ده په وجود باندې وي چې په هغې باندې ستر عورت پټ وي، او ده ته به غزار ورکول کېږي. حدیث کې راځي محبوب علیه السلام مبارک فرمایي د سر د مخ او د شرمګانه علاوه د قابل ستر اندام نه علاوه، د مخ د سر د قابل ستر اندام نه علاوه، د دې درو سینو نه علاوه، د وجود په هر ځای باندې بدته غزار ورکول کېږي، هر ځای باندې بدته دا دوری ورکول کېږي، سل دوری بدته ملاویږي. نو که په دغه سلو درو کې مړ شو اوم او که ژوندی پاتې شو اوم، خو سل دوری به ورته ملاویږي. خو دا نا واده کړی و او که نا واده کړی ښځه وه، نو هغې ته به هم سل دوری ملاویږي، خو د هغې نه به دا لباس نه ایستلی کېږي، ځکه هغه محل د ستر ده، هغې کې ستر لازم دی. نو هغه به ودرول کېږي نه، دا سړی چې دی به ودرولی وي، ولاړ به یو سزا به ورته میلاویږي، سزا زنانه به ودرول کېږي نه، اب ولاړه نه وي، اب ناسته وي، او دغه رنګ لباس به هم تینه نه وباسي او غزار به ورته ورکول کېږي. خو د ټولو نه زیات غزار هم نه، محمود علیه السلام مبارک فرمایي علم غزار به ورته نه ورکوي چې درد غوښې ته ورسیږي، بلکې ده ته به د تعذیر نه کمه سزا ورکوي، نور غزار به ورته مکمل غزار ورکول کېږي په دورو باندې. دا د هغه چا چې هغه آزاد وي، غلام نه وي، او که غلام او وینځوا نو هغې ته بیا نیمه سزا ملاویږي. لکه که چرته د ناواده کړی و، نو چې ناواده کړی آزاد وي نو هغې ته سل دوری ملاویږي، او چې ناواده کړی غلام او وینځوا نو هغې ته بیا 500 دوری ملاویږي، او د مرګ یې نیمه نشته، بس هغې کې مرګ دی، رجم دی بیا. نو دغه حکم دی د زناکار سړو د زناکارې ښځې. اوس دلته الله العالمین فرمایي الزانیتو زناکاره ښځه، دا ښځې وړاندې کړله، او بیا وایي وزانی زناکار سړی، نو سړی یې وروستو کو. او که د ستاسو یاد شي په سورة المائده شپږمه سپاره لسم رکو آیت نمبر 38 کې مونږ ویلي وو، الله العالمین فرمایي والسارقو والسارقتو فاقطعوا ایدیهما. هلته کې ویلو غل سړی او غلا غلاجنه ښځه، نو هلته سړی وړاندې کړو په غلا، د غلا په معامله کې سړی وړاندې کړو، ښځه رسو کړې وه. دلته د زنا په باب کې ښځه مخکې که سړی یې رسو کړه، دا وجه څه ده؟ علما فرمایي وجه دا ده چې غلا هغه یو جو قسم تجرد غواړي، هغه یو قسم ته زړورتیا غواړي، او زړورتیا په سړو کې زیاده موجود وي، په ښځو کې کمه وي، او غلا کې زړورتیا موجوده وي، زړورتیا په کار. نو الله تعالی هلته کې سړی مخکې که د غلا په باب کې او ښځه رسو کړله، او دلته د زنا په باب کې ښځه وړاندې کړله او سړی رسو کړه، وي د زنا په باب کې د ښځه ځکه وړاندې کړله چې اکثر د پاره، بلکې همیش د پاره چې را بلون کې د زنا طرف ته، نو دا زنانه وي، نارینه طرف نه وي، اکثر د طرف چې زنا ته را بلل کېږي، نو دا د ښځه طرف را بلل کېږي. الله دې زمونږ تمام نسل او تمام مسلمانان د دې بد کارونو نه وساتي. الہ العالمین فرمایي الزانیۃ و زناکار ښځه، و زانی او زناکار سړی،
فجلدو او اخی کل واحد اریو واحد اریو من هما ددوانونا مئت جلدت سل دوریم ولا تأخذكم او ندر زستاسو بهما پددوانو باندی رعفت رحمت فی دین اللہ دل پدن کیم ان کنتم کچری تاسو تؤمنون باللہ چیما ستے پل تلا باندی والیوم الاخر پورز اخرن باندی کد اخرت پورز اخیرانی ورز باندی دا قیامت ورز باندی و بحث بعد الموت باندی ایمان ساتے نو تاسو پدی باندی رحم مراولے یعنی دسی مگوی چیرا رجم بورتنو ورکو سزا بورتنو ورکو دا کار دا قاضی دی نو قاضی دا بیا پکار دا چی پدی کار کی نرمیو نکی محمود علیہ السلام مبارک فرمائی ام المومنین عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی وی محمود علیہ السلام مبارک فرمائی چی کم عزت دار خلق دیو کو دا آغین سے وڑا خطا متا کی دن نو آغار تا معاف کوئے ہو کچر تا حد رات نو پا حد کی ورد معافی مکاوئے ام المومنین عائشہ صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی ام محزومہ زنانہ وا وی آغی غلا اوکللا او قریش پا آغی باندی رحم راغے او آغی دا اختل چیرا دا دی سفارش اوڑان دی کی محمود علیہ السلام مبارک تو محمود علیہ السلام مبارک سفارش ہوگی چی دیل سزا ورنگی سزا دا غلاس و چی لاس بیتی نکٹو او آغی ویلی چی دا لاس نکٹ نکڑیشی رو دا دی دا پاری حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ مبارک ایسید بن اسامہ رضی اللہ عنہ مبارک تو ویلی بی محمود علیہ السلام مبارک تا دیل گرانی او دا سفارش ور تاو کا محمود علیہ السلام مبارک تراغی چی سنگ وقت سفارش ہوکو نو محمود علیہ السلام مبارک دا حچون کی حدو او حد ہو لازم دی ادا کول دا غی نو مبارک پاسی دا پا ممبر باندی ادرے دا او مبارک خطبہ بیان کلا او بیا دا اویلی وی دی کے معافی نشتا دی لاس بے کٹکو مبیا مبارک فرمائی وی کو چرتا فاطمی رضی اللہ تعالیٰ چی دا حضور علیہ السلام لور دا کو فرض محال اغم دا غلا او کی نو زبدا اغی لاسم کٹکو ما مانا دا دا چی زب قاضی ما زبدا لاس خام آہد دینا کٹکو ما پا دی کی معافی نشتا دی نو قاضی دا وقت با دی تا بیا معافی کہ پدی باندے بارا ہم نہ راولی بس دیتا بس سزا ورکے سزا با پس طریقی باندے ورکے اگر سزا طریقم بای یو خبر دا یاد ساتے چی دا ہو دا آگا چا دا زنا چی دا کل سڑی اور خزا او کی دا زنا چی سڑی او خزا او کی آگی تا زنا ہوئی لگی گی او چی سڑی دا سڑی نا شہوت حاصل کی اللہ دن دا آگی نا مساتی آگی تا بیا علماء بعض علماء ور تا لیواتا توی لی دا اکثر علماء وی چی لیواتا توی نا مرتخا خبران دا ہو یا بدکاری دا زنا دیتا نیوی لگی گی زنا دیتا نیوی لگی گی چی سڑی دا خز سر بدکاری ہو کی او چی سڑی دا سڑی سر ہو کی نو بدا یا بدکاری دا دا آگی دا پارا بیا شریعت یا سزا نا دا مقرر کردی و صحابہ کرام دا آگی پا بارا کی مختلف اقوال ذکر کردی دی وی کو نارینا دا نارینا نخپل شہوت پورا کو نو بعض صحابہ کرام فرمائی دی پا اور باندے اس وزوے سخت سزا ور لور کے بعض علماء فرمائی بعض صحابہ فرمائی وی دی ابو تا اوغر زوے ابو بندے لاو کے غر کے کے ابو کے بعض علماء فرمائی دا غر یا دا اوچت مقام نے روز گڑا دا کانو باران پہ باندھو کے پکانو باندھی اوڑے پدغے باندھی مردار کے بعض علماء فرمائی پیو بدبودار زے کو تڑے دا اگے دا وچ نے مردار کے مڑے کے دا اگے دا پر بیا دا حساب او کر سزا نشتا دی کو صحابہ کرام مختلف سزا گان دا اگے دا پر بیان کڑی دی او دا سزا دا اگا چا دا پر دا چکم نارینو زنانہ ملاپو کی نارینو سنان سر زناو کی نو دا داغی دا پارا حکم دی سزا بورت سنگا ورکے الہ العالمین فرمائی وَلِيَشْهَدْ او حاضر دشی عذابهما عذاب دا دی دوانو تا دا دی نارینو عزران عذاب تا توائی فتن یا وڈلا من المؤمنین دا مؤمنانونا دا مؤمنانونا دی یا وڈلا دا دی عذاب ترائشی قاضی چی دویل سزا ورکے چونکی دا زنا یو بدکار دی یو قبیح کار دے او د دې د وجنه په علاقه کې یو بدمنی پیلاویږي محبوب علی السلام مبارک فرمای ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک راوی د حدیث دے مبارک فرمای په کم علاقه کې او په کم یوزه کې چې زنا ښکارا شولا او زنا کیږي الته کې او په کم علاقه کې سود کیږي دوی د الله تعالی عذاب په ځان باندې حلال کړي د الله تعالی عذاب ته دعوت ورکړي دی باندے بدا اللہ تعالیٰ عذاب رضی اللہ تعالیٰ دی منگو تاسو دا عذاب انو نو ساتی بل حدیث کی رازی دا دی راویم ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دے مبارک فرمائی پا کم علاقہ کی چھ زنا کارشولو زنا کی دلا او پا کم علاقہ کی رشوت آغشت لے کی دو مبارک فرمائی پا علاقہ باندی دا اللہ تعالیٰ دا رحمت بارانو نبندی گی
اغي باند الله تعالی در رحمت باران نکیږي. او بل حدیث کی راضی کله چې د دشپی اخرنه پارشي الله تعالی یو خصوصی رحمت نازلی دی اسمان تر ته متوجه کیږي په خصوصی رحم او کرم سره. مبارک فرمای محمود السلام مبارک فرمای یو आवाज کوون کی आवाज کوي ایسو ګناګار شریش د اغي ګنا ور معاف کما د الله تعالی طرف आवाज کیږي. سو قرضدار شریش قرض ور معاف کما. سو دا شته چې هغه زمانه سوالو کی جزاء سوال قبول کما. سو زمانه دعا غوښتن کی شته جزاء دعا قبول کما. محبوب علیہ السلام مبارک فرمای د دو کسانو نه علاوه الله تعالی د هر یو انسان دعا قبلې. هغه دو بدبختان سو چې الله تعالی په دغه بهترین وخت کې د هغه دعا نه قبلې. یو مبارک فرمای په ظلم او جبر او په زیاتې باندې ټیکس اغشتون کې کم سوچ په ظلم او زیاته باندې ټیک سخلی اغي د اغي دوا الله تعالی نه قبلې. او یو اغه زناکار او بدکار خزه چې په دې زنا باندې پیسې اخلي د اغي دوا الله تعالی نه قبلې. الله تعالی زموږ سره تر سره حیادار یو ګرځي او تمام مؤمنان مسلمانان دی الله تعالی د دې قبیح کار نه اوساتي. سوچ په کې مبتلا دی الله تعالی دی اغي ته تنه امان ور نصیب کړي. نو الہ فرمای یا وڈل دی حاضر شید مومنانو ندویتا اینو چی دا دومره بد کار دی چی پا علاقه کی ددی د وجنه بدمنی خوریگی. نو علماء فرنو الہ فرمای یا وڈل دی ورتر حاضر شید قاضی چی ورل سزا ورکی او دیتا رجم ملاویگی یا سزا ملاویگی. نو مومنان دی رجم کی او دا مومنانو پا جمع واره کی دی اغیت سزا ورشی چی سبا دا پار سوگدغ حساب قدم وانقلی سبا د پر بیا سوګ د حساب کار اونکی. نو دا حکم بیان کو نور احکام بم بیانیږي. الله تعالی دې مونږ او تاسو تمام مسلمانان د دې قبیح کار نه محفوظ ساتي. اللهم هل بلغت وما علينا الا البلاغ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعليه بارك وسلم عليه. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. وصلى الله تعالى على خير هذه محمد.